دا د 1998 خبره د پمصر کې وډه مړې رضیات مشهور شي و د پی پی عبدو په نوم. اوس په مصر کې د لوی وړو په خوله باندې یو نوم و، بس پی پی عبدو، پی پی عبدو، پی پی عبدو. ټوله ورځ به خلکو یو بل ته د پی پی عبدو د ډانس او د رقص پیسې کولې. پی پی عبدو به د غټو غټو بزنس مینانو، اعلی عہدیدارانو په حکومتي پروګرامونو کې به رقص او ډانس کوو، بلا روپۍ به ګټلې. یو ورځ د مصر په دارالخلافه قاهره کې په یو مشهور وی آی پی هوټل کې پی پی عبدو ډانس وکړو، او د ډانس نه بعد دومره شراب اوس کړی چې په خپل هوش کې نه و. په هوټل کې یو هنګامه رایي او غیمه جوړه کړه. د هوټل ټوله عمله را جمع شوه، بس خلکو د پی پی عبدو تماشا کوله او پی پی عبدو رد بد وی. په دغه هوټل باندې د یو پولیس افیسر ډیوټي و، هغه په دې خپل فرض او په خپلو اخلاقو ډېر زیات مشهور او ډېر ښه سړی و، ټول خلک ته خوشاله و. دغه افیسر پی پی عبدو خواله رالی او ورته ویته یو اعلی شخصیت یې، او مهرباني وکړه دا هنګامه رایي ختمه کړه. بس بهر حال په پی پی عبدو باندې د پولیس افسر دا مداخله ډیر زیات بدو لګېدو. پی پی عبدو لاړ ټلیفون نمبر یې میلاو کو یو اعلی عہدیدار ته، حکم یې ورته وکړو چې د دې پولیس انسپکټر دا بدلی د دې هوټل نه وکړي، دا داسې خلکو خو ډېر غټ غټ خلکو سره تعلق یې کنه. بهر حال لږ سات بعد د پولیس انسپکټر ته آرډر میلاو شو چې ستا بدلی د دې هوټل نه مونږه بل ځای ته وکړه. پولیس انسپکټر ته ځان سره وخندل او روان شو. پی پی عبدو کور ته لاړه. یو ورځ بعد چې پی پی عبدو نه نشه لاړن، واپس دې هوټل ته راغله او د هوټل انتظامیې نه تپوس وکړو هغه پولیس افسر چرته دی. انتظامیې ورته وی چې اغله خطاب بدلی کړی دی او بل ځای ته تللی دی. پی پی عبدو بیا ټلیفون مې علاوه کو، بیا اعلی عہدیداران ته وویل چې دغه پولیس افسر واپس په دې خپل ځای تعینات کوي په دې هوټل کې. پولیس افسر ته بیا آرډر میلاو شو چې ته خپل ځای ته واپس راځه او خپل ځای ډیوټي کوه. پولیس افسر استعفا ولیکله. په دغه ورځو کې د مصر وزیر داخله وجد صالح په نوم باندې یو وزیر و، هغه ته پیش کړه. هغه ډېر حیران شو، ورته وی د دې هوټل لپاره خو موږ ته ډېر افسران سفارتونه کوي چې موږ دلته ډیوټي ولګوه، او تو استعفا ورکړې د نوکرۍ نه دا ولي. د پولیس افسر ورته وی په کوم ملک کې چې یو غیرتي او ایماندار افسر بدلی د یوې شرابۍ په یو ټلیفون کیږي، او بیا یو ورځ بعد چې دا غینه نشه لاړ شي، نو هغه ډمه په یو ټلیفون باندې بیا زما ډیوټي په خپل ځای تعینات کوي، نو په دسي ملک اوسې دل ګناه دی، عیب دی. او بس استعفای په میز کې خوده ولاړو. دو میاشتې بعد دغه پولیس افسر مصر هم پرې خوده. نو ملګرو د دې واقعې نه دا یو خبره بالکل ثابته شوه چې د کم ملک قانون د بد کردار خلکو په اشارو باندې چلیږي، په هغه ملک عزتدار او ایماندار خلک ژوند نشي تیرولی، او که پکې ژوند تیرې هم نو دا هغوی ژوند د یو عذاب نه کوي.